مسلمانه په گفتار کې خو چرتم تنوي چې شریک ور سرشتا خو کردار دے دادې چې کله و خراشی الکه غفلانه کار یره مړه خو بس هغه زمونږ مشران دي کنه د مشرانو به خیال ساتو اوس چې زه پاڅم کنه او دا خبره کومه بیا به مشران وایي چې دا کشر سړی دی ته ویلی شي کفر دا څه شی دی کارساز بل ګڼي دوست بل ګڼي په دې ځای کې کردار کې گفتار کې نه گفتار خود ادا دے چھ اللہ یو دے شریک نہ لری خو کردار دے دا دے چھ حاجت تی پیخ شی دی چھ دے راغست وی قبر لزے دا کردار دے اللہ دق قبان دے فیصلہ کئی قرآن او سنت دا گفتار نہ غواڑی کردار غواڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پی جنے اللہ کچھو کے پی جنے رسول اللہ چوک دے اللہ کا نہ مڑا چوک دے نئے پی جنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پیسو چک دے چک رسول اللہ لڈو دے اللہ یعظو باللہ رسول اللہ مٹائی دا منگا دا اللہ و دا رسول نمنا خوراک جوڑ کے کمزے کی چی خوراک پہ ملاوی رسول اللہ نمی قربان کی او که کمزے کی ڈانڈے پہ ملاوی گی اللہ کی زب پیچھنم جی اسی نمرا گے خلیتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغمبر منگو منو مسئلہ بختم شی خوچا تے خدے جوڑ کرے او چا تے لڑو جوڑ کرے دوار طرف تا افراد و تفرید پیغمبر علیہ السلام وی ان اللہ لا ينظر الی صورکم اے خلقا پروردگار عالم ستاسو صورتونه نگوری دنگی لوڑی ملائی امیه تاسو مولیانو تا مولا شیشتره وش مولا شیشتره مولا سی چی مولایی چی شی احترام دا سڑی ده چی چاکی ایمانی دا چا عقیده جوڑی کاغا مولایی و کاغا امی چی پا دین خوراکون کئی اغتا صاحب ویل جائز دی که نجائز دی منگا خواقا خلقی چی منگا طول عمر پا دین باندے خوراکو که زمنگا طول وجود غوخی دا دین دا خوراک نجوڑی دی نو اللہ اور رسول وی چستاسو صورت تالا نگوری چی پٹکے دے غٹ والے دے او کورو کے دے والے دے گیره ده غطه ده و کواره ده اوز خوبه گیرو کم ده سی شهر آو تو چی جیب که بیگر زای چالان ده بڑی کی مندلی دی ویچه ده ده سنت مطابق گیره ده ورکش خده ده غرکا ده اللہ ده نبی پیغمبر بیزتی مکوا نه گیره اللہ گوری یوازه نه اللہ پاک یوازی صورت گوری ان اللہ ینظرو الی قلوبکم و اعمالکم پیغمبر فرمائی چھے اللہ ستاسو کردار گوری چھے شے گوری زمان ستاسو گفتار چھے دے اللہ یو دے شرک نے لے اللہ یو دے شرک نے مڑا زخو شرک نے مڑا موت زچاتا خدے نوائیم دا زمان گفتار دے یو مثال در قومے دا وزیر گڑے خلقو خزو او نرو واورے یو زنانا چی کلا یو سڑی تا وادشی او اغا خزا بدکاروی اغا بدچلنوی اغا هر سڑی تا خاندی هر زیکی ولاڑا دا او هر بازار کی گرزی هر سڑی سر تعلق دے هر سڑی سر نمبر دے او دا هر سڑی دے سر نمبر دے او لو یا دند شروع دا پا ایمان وایا دے خزتا مسلمان مومن وائے کا کنجر وائے نا نا صرف دا یو کس و تا کنجر وائے دا نور بدا غسی خوزا خو خوی زکا غلی شون دا قسی شیع مخوخت ہے دا سی خزی لبا چوائے سبا ورتوائے تاسو دمرا تیز موائے تاسو خود خزی لاسری سترگی نی دلی دلی زکا دمرا چیخ دا مشرانم غلی زکا دی چی دوی تے زور پتا دا دا خود زکا ویلے نیشی منگای پا دوی وایو تا خود سلی دلی نی دی چی وی گوری خودے کئی نموالے کنی بیادی کور کے بابانا پختانا ہوکا چی ما چیخی ویالے تا والے نوالے
نو داسې خځې ته موږ څه وایو؟ کنجره ورته وایو. خو که دې خځې نه پوښتنه وکړي چې یاره ته کنجره یې، دی به څه وایي؟ خدای دې نه کړي، الحمدلله زما تر اوسه چادر پیڅه چا نه ده لیدلې، زما نمبر 24 ګنټې بند وي، سړی چې زه په لار روانو ما ته لار پرېږدي، اوس پورې زه د پلار مرګ ته نه یم تلی. وایي که نه وایي؟ هلکه جواب خو راکوئ که نه؟ یا وایي که نه وایي؟ اچې کوي دا یې کردار دی چې دا وایي، دا یې گفتار دی. ته کم یو منې؟ ته به یې گفتار باندې غولېږي که په کردار به یې غولېږي؟ هلکه ته به یې په کردار غولېږي، ته به ورته وایې چې نه جي دا زه زویله نه کوم، او که په گفتار یې غولېږي نو هغه خوی چې زه مېمه یم، ما تر اوسه پردی سړی نه دی لیدلی، زه د پلار او د نیکه جنازې لم نه یم تلی، ما د سره دا بهر ګلی نه دی لیدلی، دا ګلی بار وتې ده که نه ده وتې؟ داسې خبرې کوي. دا زمونږ گفتار دی د مولیانو، د مسلمانو، د تبلیغیانو، د مجاهدینو، د شیخانو، زمونږ گفتار دا دی چې الله یو دی، وحده وحده. دا کم ملا چې نن تاسو له بیان وکړو او د خپل امیر د یرې نه ما سره میلاو نه شه، ده به هم په خپل تقریر کې وحده ویلی وي که نه به یې ویلی؟ جواب راکړه، وحده یې ویلی دی که نه دی ویلی؟ وحده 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 چکنی یو دی. خو چې کله دې تقریر وکړ مولانا، هغه کم خدای و چې د هغې د یرې نه داسې لاړې او منیر شاکر سره دې لاس میلاوه. و دروغجنا وحده ولې وایې؟ لا شریک له ولې وایې؟ دین لوی شرک بلا څوي؟ و مسلمانا ستا هم دغه کردار و گفتار دی، مسلمانا ته د گفتار مسلمان یې، ته وایي چې الله یو دی، خو نوره لحاظ د کونسلرانو کوې، ته وایي چې الله یو دی، نور لحاظ د مولیانو کوې، ته وایي چې الله یو دی، نور د پرټۍ والاو خبره مانی، ته وایي چې الله یو دی، نورا حیا او شرم د دولتمنو نه او د غټانو نه کوې، ته وایي چې الله یو دی، خو نورا خبرې د ښځې مانی، ته وایي چې الله یو دی، نورا تابیداری د استادانو کوې. الله فرمای اعبدوا الله، خبره ومنې صرف او صرف د چا؟ شاباش. الله تعالی فرمای افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء. اے قرآن، ارمان دے چې دا کم امیان در تا مخلصان دی او دا کم امیان در باندی پیسی خرچ کوي، اے قرآن چې د کم امیان در باندې ځمکې خرچ کوي، اے قرآن چې د کم امیان در باندې سرونه ور کوي، ارمان دی چې دې امیان یا به ته نشته شي یا به هغه نشته شي. تا چرته اورېدلی دي چې موږ داسې جهاد کړی دی؟ جواب خو راکړه کنه، مرګ په ځای کې موږ نشته. چې مولا مولا صابه دي، وی مخکې تیر شه میلمانه دي، وی مولا مولا الوا ده، وی زموږ په بسم الله ده. اے قوم، ارمان دی چې دا کم خلق پی سرونه ور کوي، دا کم خلق چې پی مالونه خرچ کوي، دا کم خلق چې ځمکې ور کوي، جماعتونه د امیانو په ځمکو جوړ، جماعتونو کې تنخواګانې د مولیان د عوامو په پیسو، ارمان دی چې دا خلق د رب العالمین د قرآن نه خبر وي، تا به بیا کردار لیدلی و د عوامو. الله فرمایا فحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولياء. الله فرمایا غاز ما بندگان چې ما پیدا کړی دي، رزق ورکولو والا زه، روح ورکولو والا زه، د ده لار اسانولو والا زه، اکسیجن ورکولو والا زه، قرآن لیږلو والا زه،
rizq warkawlo wala za aw izzat warkawlo wala za baran warawlo wala za har cho zamad taraf nadi lekin dui mana alawa noor dostano kar sazan ni uli di yere jida zamanga da parte mashar de yere jida zamanga amir de yere jida khum ustaz de bya khapa ki gi yere jida zamang da qom counselor sahib de bya khapa ki gi bya ba galera la chuk pakhai allah war tasawi li di afa hasibal ladina kafaru kafaru satawi نیک سڑی تا کفرو وی کنا افا حسب الذین کفرو آیا گمان کوی اولیاء و بزرگان دا معنی دا افا حسب الذین کفرو اللہ فرمی زما دا سے بندگان چاگا مانا بغیر بلچا نشرمیگی مانا سوا بلچا پروا کئی مانا سوا بلچا نیریگی پخلے نا گفتار نا کردار زو پخلے ویم لکه د کنجر خزه مثال می درک کنجر خزه تا چې خپل خاوند د یار تصویر وخی ابا څه ورته وی وته چې خزه دا څوک ته ته څوک ته ګناه ده ما ته مخه ته منی سر څوک زهنه کې دا گفتار ده دا څه شی ده قوم دا څه شی ده دا گفتار ده دا د خلی دا و ده و دغه سړی چې کله ور سره په تنهایی کې ملاو شي بیا بے پی جنی کنے بے پی جنی آ کردار دے اللہ وی زدہ کردار گورم پا گفتار نگو لے گا مولا صاحب چیغی موہا چیغی تا دیرے ہوا لے چی اللہ یو دے شریک نلری خو کردار دے دا دے چی دا سے نیخ تیرے گی چی چوک بھی انو گوری او چا تا پتا ونے لگی چی پلانے جلسے تا پلانے امرا گلے و دے امرا گلے تصویر میں انو زی خبر معلوم نش مولانا صاحب دا کردار دے و دا گفتار دے کردار و پا گفتار کی فرق دے اللہ فرمی فحسب الذین کفروا آیا گمان کوی کافران تک سور کافر دے حق سڑے چه رب العالمین علاوا بل سوک کار ساز گنی بل سوک بگڑی والے ہو بگڑی بنانے والا شمار کرتا ہے فلانے کا خبر شی ما با خراب کی ما با بدل کی ما بد جماعت نہ اوباسی ما بد سکول نہ اوباسی زما بتن خابند کی ما بد درس نہ اوباسی اللہ فرمائی الافا حسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء من دونی اولیاء لوی مضمون دے لس کالا پہ خبر کی گی کارساز بلگنے دوست بلگنے پہ دیجے کہ کردار کے گفتار کے نا گفتار خود دا دے چھے اللہ یو دے شریک نہ لری خو کردار دے دا دے چھے حاجت تی پیخشی دیکھ چھے دے راغستے بھی قبر لازے دا کردار دے اللہ دک قبان دے فیصلہ کی گفتار خود دا دے چھے زنا حرام دا خو کردار دا دے چھے کلا در تا تنہائے کے او پتیارہ کے ملاوشی نو بیاور توائی چھے دک مقدہ دا گفتار نہ کردار اللہ گوری کردار خود دا دے چھے غل غل خراب سڑے دے غلا چھے چوکی بھی ایمان دے خو کردار دے دا دے چھے سل روپے ملاوی گی بیائی پا بڑھا کئے اللہ گفتار باندے دے چاہ جان نگولوی اللہ کردار تا گوری نا اللہ فرمائی چھے مانا بغیر بل چاہ تا کار سازوائی بل چاہ نا دا عزت تا ملری کردار یہ دا سیوی چھے دا بل لحاظ کوی او زما لحاظ اپ کردار کی نکی اللہ فرمائی دا کافر دے انا آتدنا جہنم للکافرین نزلا پروردگار عالم فرمائی ایسے کافروں کیلئے میں نے بہترین مہمان خانہ بنایا ہے جو گرم پلاٹ ہے جنوری اور فروری میں بھی وہاں سردی نہیں لگے گی اس کو کہا جاتا ہے جہنم دغس خلق علماء لو یا بہترین مہمان خانہ جوڑا کرے دا آگے تچھ ہوئی جہنم ہوئی چھے مانا بغیر بل چھوک کارساز عملن گنی
مسلمانه په گفتار کې خو چرتم تنوي چې شریک ور سره شتا خو کردار دې دادې چې کله وخراشي الکه غفلانه کار یاره مړه خو بس هغه زمونږ مشران دي کنه د مشرانو به خیال ساتو اوس چې زه پاڅم کنه او دا خبره کومه بیا به مشران وایي چې دا کشر سړی دې ته ویلی شي کفر دا څه شی دی دا ستا کردار دی دا ستا کردار دی کله چې د حق ځای راشي او تا دا پروا وکړه چې مشران ناستی کله چې د حق ځای راغی تا دا پروا وکړه چې زما استادان ناستی کله چې د حق ځای راغی تا دا پردا وکړه تا دا پروا وکړه چې ما جماعت نه وباسي کله چې د حق ځای راغی تا دا پروا وکړه چې ما د تنظیم نه وباسي کله چې د حق ځای راغی تا دا پروا وکړه چې بیا مې خلک عزت نه کوي همدې ته الله شرک او کفر ویلی کفر دیتا نه وایي چې سړی ښکر وشي پرغون صاحب حاجی ابو جهل صاحب ښکر نه و شوي اته څلوېښت حجونه یې کړي وو حاجی ابو جهل صاحب اته پنځوس حجونه ورسره د رسول الله تربور او ورسره د ټولې مکې سردار او څو کاله یې بیت الله شریف کې سخاوت حاجیانو له خوراکونه ورکړي صرف په وړې خبرې باندې چې دا ما او تا څه کوو دام ابو جهل نه کول ابو جهل دومره لوی بیوقوف نه و هغه صرف لا اله الا الله باریکیانو باندې غور کړی و چې زه په دې ټینګې دی منافقت نشم کوی ابو جهل دواړه کاره نه کول هغه وی چې لا اله الا الله ووایم بیا مخلوق پروا هلکه جواب راکاو پروا یې ساتلی بیا به زه څنګه چې کم دی د سردارانو پروا کوم د ابو سفیان پروا به کوم د لات پروا به کوم د منات پروا به کوم دا خو نه کیږي چې لا اله الا الله وایم او رام رام جی سی تارام وایم چې په لات منات تیرېږم لسونه مې داسې پورته کړي وي لکه تا کله پیر بابا ته لاس پورته کړی وي کله د کاکا صاحب ته وایي څه یاره بدعتیان مشرکان دي پنجپیریا تا کې چې کم شرک دی تا صرف خوردبین نه دی لګولی صرف بتانو کې فرق دی څوک به کاکا صاحب منی څوک به پیر بابا منی څوک به بل بت منی څوک به بل پیر منی څوک به پیر منی څوک به فقیر منی ته پنچ پیر منی خبره ای کې یوه ده ته د پنچ پیر چې کم لحاظ کوې ته چې د خپل امیر چې کم لحاظ کوې تا له چې امر وشي نه جمعیتې د خپل امیر خلاف رب کولی شي نه پنچ پیرې رب کولی شي نه وهابي رب کولی شي نه نشنلی رب کولی شي خو چې کله سټیج ځای راشي خوله دې تیره ده پنچ پیریا ټولو ته مشرک وایو ته لوی مواحد یې مینځ کې خبره آیا چی شی ده یوه ده خبره څه شی ده شرک ناروا دی تنظیمونو مرګې ته الله نه دي ښودلي الله تعالی مخکې فرمایي قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا اے لوگو میں تمہیں وہ لوگ نہ بتا دوں جن کے اعمال ضائع ہو رہے ہیں اور سب سے زیادہ خسارے میں ہیں اے خلق آزد تاوان والا در تو نخائم تور تو ای جی منگ تو معلوم دی چھوک دی ما ہوتا تا کچھوک وی چھ جہنم والا در تو نخائم تو تیش منگ تو معلوم دی که درته وایي چې تاوان والا درته ونه ښایم موږ به وتی چې موږ ته معلوم دي څوک دي پنج پیری به ورته وایي چې جمعیتی جهنمی دی که نه جهنمی به نه جمعیتی به ورته وایي چې خو پنج پیری دی که نه پنج پیری به ورته وایي چې وابي دی که نه وابي به ورته وایي چې پنج پیری دی که نه نو موږ جهنمی او نقصان والا چا ته وایو چې زموږ د تنظیم نه خلاف وي هلکه په خبره پوهیږي که نه پوهیږي ټولو نه لوی شرک همدا دی چې عصبیت په تنظیم شروع شي منګه الله چې پیدا کړی و منګ له نوم د اشاعت یې خو جواب لګ را کوي د جمعیت نوم یې را لای خو سپاه صحابه نوم یې خو پښتون نوم یې خو مسلمین نوم یې خو نا منګ ته الله پاک قران را ولېګلو منګ ته وی تاسو مسلمانان یې الله تعالی ستا لیډر دی لوی لیډر زمنګ څوک دی رب العالمین بس نور په ځمکه باندې منګه لیډران نه منو الله پاک خلفا را ولېږل انبیاء را ولېږل
نبی او د رسول معنز دکا رسول رسولو والا پیغامبر پیغام پہنچانے والا نبی خبر پہنچانے والا دا اللہ دا نبی حیثیت سشے دے دا اللہ حکم را رسولو والا نور دا دا اللہ پاک نزوے دے نہ دا اللہ پاک سیکرٹری دے نہ دا اللہ جانشین دے نہ دا سے دا چی اللہ نوی دے بوی بیا با دے دا غپزے کرسے کی کینی دا سے دا صرف پیغامبر دے دا صرف رسول دے دا صرف نبی دے ان انا الا بشرا ان انا الا بشر مثلكم ان اتبع الا ما يوحى الي اے دو وزیر گڑے خلقو ز فضائل نہ بیانم ز قصے نہ بیانم پخوا میں دا دروغ و رشتیا دیر بیان کری دی اللہ میں دے معاف کی وز سوچاو کر خبر قوم دا قرآن اے خلق اللہ او پہ جانے سوک چے اللہ نہ یریگی ور سراب بلچا نہ یریگی نو ہم دا شرک دے مشرک منا چے اللہ سرا برخدار منی نو اللہ نہ یرا پکار دا بلا اسباب او ما فوق الاسباب منگ چھے اللہ نہ سوا بل چانا ہم یریگو نو دا شرک دے دا اللہ لحاظ کو دا غد وجن با آو او نا بدلو کد بل چا دا وجن ہم آو او نا زمنگ بدلیگی نو دا ور سر منگ شریک گنو اچ فائدہ بیا دا مانز نشتا زمان پا دے خبر پوئے گے کنا پوئے گے عقیدہ کلکا کے مخ کی اللہ فرمائی قل حل ننبیوکم بالاخسرین اعمالا اے اللہ غصوک دی چھے تاوان والا دی منگ خوئی چھے زمنگ جماعت نہ خلافی نو آغا تاوان کے دے اللہ فرمائینا الذین ظل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا اللہ فرمائی طولنا لوئے ہلاک او نقصان والا خلق حق دی اللہ تعالیٰ فرمائی چھے چوک دا غد دنیا طول خورے آبس شی او ہر چھے اڑاوی یو عملی اللہ تا قبول نوی دے کخ کوی کبد کوی اللہ تا قبول نوی زکچ دے مشرک دے دے اللہ سرا لکا چرنگ چھے خزاخ پل خاون سرمین کوی ور سرا بلچا سرمین کوی نو منگ دے خزی تا کنجر آوائیو چور تا آوائیو خاون تم خان دی بل چا تم خان دی منگور تا کنجر آوائیو خاون سرم پیار کئی بل سرم پیار کئی منگور تا کنجر آوائیو دقا سی مسلمانا چھتا دا اللہم لحاظو نکوی و دا انسانم لحاظو نکوی تک سور مشرکی